بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه MySQL DBMS سٹارټ کړی و. MySQL اصل کې مونږ سره دا یو IDE ده چې دا مونږ استعمالوو، یو DBMS دی چې دا مونږ استعمالوو د څه شي لپاره؟ د SQL لینګویج د لیکلو لپاره، د هغه ایگزیکیوټ کېدلو د ډیټابیس سکیما، د ډیټابیس ټیبل. مخکې د دغه نه چې مونږ لاړ شو، ډیر سټوډنټس که تاسو کې چا اوسه پورې د ما چینل انفوټیک ود عبدالناصر افریدي نوی سبسکرایب کړی نو کایندلی تاسو سرچ کې ورکې @عبدالناصر افریدي youtube.com @عبدالناصر افریدي یا سرچ کې په یوټیوب کې ورکې انفوټیک ود عبدالناصر افریدي راشئ دلته سبسکرایب کې بیل آیکن پریس کې چې تاسو له نوی نوټیفیکیشن د هر ویډیو راسي. تاسو کته شي چې موږ سره په دې کې مختلف قسم پلی لیست اوسه پورې موږ شی کړی دا موږ ایډ کړي دي. اردو کې کنټینټ هم پکې موږ سٹارټ کړ، خو میکزیمم چې اوسه پورې کوم کنټینټ یا پلی لیست پکې کمپلیټ شوي دي دا میکزیمم په پښتو کې دي. انشاءالله آنورډ به تاسو ته مختلف قسم کنټینټ په اردو کې هم میلاویږي. ډیره مننه. راسو اوس واپس خپل ټاپک نه موږ نارملی سٹارټ کړی و سلیکټ سټیټمنټ. نو سلیکټ سټیټمنټ موږ سره بټوین دی اپریټر دی. دا په سلیکټ سټیټمنټ کې څرنګه استعمالیږي راځي چې دا وګورو. همونږ په تیر کلاس کې سلیکټ سټیټمنټ ډیفرنٹ ویریشن یا ډیفرنٹ چې کومې موږ سره سینټیکس دي یا سټایل دي یا ډیفرنٹ ورژن دي چې په هغه باندې موږ په سلیکټ سټیټمنټ باندې خپل مختلف قسم اپریشن په ډیټابیس کې کړی شو. یو ورژن یې موږ سره دی چې په هغه کې د سلیکټ سره بټوین اپریټر استعمالیږي. دلته یې موږ دوه جنرل سینټیکس لیکلي دي. دغه نه علاوه نور ورژن هم شته دی. نور ورژن کې چې په دغه کې په دواړو ورژن کې موږ څه لیکلی دی، یو هم د بټوین دپاره لیکلی دی، بل هم د ناټ بټوین دپاره لیکلی. چې دلته موږ سټیریک لګلی نو سټیریک فرام چې کله هم راشي موږ سره چې د کوم ټیبل نامه تا لیکلي وي د دغه ټیبل ټول کالم راخلي. که ته وغواړې چې تاسو ته سپیسیفیک مطلب کالم راواخلې ټول راوانخلې نو عام اپلای کولی شي. ګوره سلیکټ سټیریک فرام هغه ټیبل نامه چې کوم نه ته ډیټا راخلې وي کالم نیم په کوم کالم باندې ته بټوین پراپرټي اپلای کې پهله ویلیو اور سره اینډ موږ سره چې دوی ویلیو په یو دوه اصل کې دا یو رینج دی چې ته یو سلیکټډ رینج راخلې نو هغه سلیکټډ رینج دپاره موږ شی استعمالی شو د بټوین اپریټر استعمالی شو. رابه شو دلته خپل MySQL DBMS چې کوم ټول دی موږ سره دلته به زه پیله چې شی وکړم زه به ډسکرایب باندې چې موږ سره کوم د ډیټابیس دی انفارمیشن ډیمو دا به لږ ځان ته ډسکرایب کړم چې زه وکسم چې کوم قسم فیلډز دي پکې. په ډسکرپشن باندې موږ سره ګوره د پرسن آی ډي ده، دغه نه علاوه پرسن نیم دی، ډیټ اف برث دی، جنډر دی. دا ډسکرپشن مو هیڅ شي دپاره وکړو زه پکې ګورم چې ما سره په کوم فیلډ باندې زه بټوین چونکې بټوین یې موږ سره یو نیمیریکل فیلډ باندې نارملي کله هم که دلته اوس اصل کې ما کتو د ډیټ اف برث نه علاوه که دلته ما سره ایج وای ممکن دی چې ایج هم وي. په بعضې ټینګ کې موږ د یو سپیسیفیک ایج والا سټوډنټ یا مطلب د یو سپیسیفیک چې کوم ایج والا خلک وي هغه ډیټا موږ ته ریکوایرډ وي. نو موږ په څه شی کړی شو که دلته خو دلته چونکې موږ ډیټ ور کړی دی نو په ډیټ کې هم ته دوه ډیټا ورکولی شي چې د دغه ډیټ او د دغه ډیټ په منځ کې انکلوډینګ دا دوه ډیټا دا هم ورکولی شي. اوس په زه دغه کې ما سره چې کومه مطلب د ډایرکټلی نیومیریک کومه ډیټا نو دا پرسن آی ډي ده نو زه به څه وکړم د دغې پرسن آی ډي په بیس باندې به زه په بټوین او په ناټ بټوین باندې دا کویري یوز کړم. زه به ولیکم سلیکټ نه بعد موږ سره چې پیله ورژن چې کوم دی سلیکټ سټیریک فرام نه بعد موږ سره ټیبل نامه وه نو ټیبل نامه دلته موږ سره څه شی موږ دلته یو ټیبل جنرلایز ټیبل هم جوړ کړی دی د مختلف تکویري د پوهېدو لپاره انفارمیشن ډیمو چې سټرکچر یې موږ سره لاندې ګیون دی په دغه ګیون سټرکچر کې. بیا به دغه نه پس شی ولیکي یا به ویر کلاس ولیکي. ویر کلاس نه بعد چې په کوم فیلډ باندې ته د خپل سرچنګ کرایټیریا مطلب ته خپل سرچنګ کې مطلب ته پکې بعضې ریکارډ یا بعضې کالمز یا بعضې سپیسیفیک چې کومه ډیټا اګنور کوي او بعضې راخلي نو دلته یې موږ څه شي په بیس باندې راخلو. فار ایگزامپل زه په پرسن آی ډي باندې راخلم. پرسن آی ډي نه پاس په زه څه شی ولیکم زه به ولیکم چې بټوین پرسن آی ډي موږ سره هغه کالم نامه ده بټوین دا اپریټر دی. دغه نه پاس په زه څه شی ولیکم اوس ما سره په دغه کې نشته پاته چې ما څومره ریکارډ انټر کړي خو فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو 3 and 5 لیټ چې ما له په 3 یا ما لیټ چې 6 کړلو د 3 نه واخله تر 6 پورې چې کوم ریکارډ دی پهله دوه هم پکې پرېښول او که په دغه نه په بعد کې کوم نور ریکارډ وي هم پکې میس کړل. دا ریکارډ یې ما سره چې وکړه په د بټوین اپریټر باندې موږ څه کړل دا ته سلیکټ کوو. دغه نه رن کړو چې رن مو کړو دلته ته کتای شي پهله نمبر چې کوم 3 نمبر ریکارډ دی 3 نمبر ریکارډ یې راواخیستو 4 یې راواخیستو 5 یې راواخیستو چې مطلب دا چې
3 او 6 انکلوډینګ او د په منځ کې چې کوم ریکارډ دی دا موږ په چشي باندې په بټوین کویری باندې راوستل که فور ایگزامپل دا خو یو ورژن شولو که زه سلیکټډ فیلډ راخلم فور ایگزامپل دلته مو ولیکلو چې سلیکټ دغه نه بعد مو ولیکلو پرسن آی ډي دغه نه بعد مو ولیکلو پرسن نیم دغه نه بعد مو فور ایگزامپل چې ولیکلو جندر مو ولیکلو کوم ځای نه هغه ټیبل نامه به ولیکي فرام انفارمیشن ډیمو فارمیشن ډیمو نه بعد به څه ولیکي ویر کلاس په ولیکي ویر نه بعد به دلته لاندې راشي او چې کوم مطلب یې تو په څه شي په بیس راخلی زی پوندا پرسن آی ډي په بیس باندې راخلم پرسن آی ډي چې بټوین مو سره څه وي فور ایگزامپل 1 نه واخله 1 2 3 مکړلو یا 4 مکړلو 1 نه تر 4 پورې مو سره پرسن آی ډي خدا 2 نه اینډ دی دلته 1 اینډ 4 داسې شکل کې دی خا اینډ ما ډي ونه لیکلو دا اوس مو سره څه شولو سپیسیفیک فیلډ د ټیبل نه ګوره دوه قسمه فلټرینګ ما وکړلو یو مې چې وکړو یو مې هوریزنټل فلټرینګ وکړو په روز باندې مطلب ټول رو نه ما ته سپیسیفیک رینج اف روز راواخیستل په بټوین اپریټر چې پخ کې د 1 نه تر 4 پورې ریکارډ دی ورسره ما ورټیکل چې کوم فلټرینګ دی عام وکړلو عام به چې شي باندې وکړلو د کالم په نیم لیکلو باندې ګورو چې دا کویری موږ سره ایگزیکیوټ شي څه ریزلټ راکوي ګوره چې وکړلو د 1 نه تر 4 پورې ریکارډ یې راکړل خو سپیسیفیک کالم یې راکړل نو هوریزنټل ورټیکلی موږ په چې شي باندې په بټوین اپریټر باندې ملټیپل ریکارډ هغه کا مطلب مونږ ته کمپلیټ ریکارډ پکوري او که د ریکارډ مخصوص کالم ریکوایرډ وي نو مونږ په څه شي باندې کړی شو په دا کویری باندې استعمالولی شو دغه نه بعد زه چې مونږ سره دویم شی و دویم بم دلته جنرال سینټیکس تاسو ته وښیم مونږ سره دویم چې شی ناٹ بټوین دا هم چې یو اپریټر دی چې دغه ریورس کار کوي سلیکټ کا مونږ سره دغه دوه ویریشن دي فرام ټیبل سلیکټ فرام ټیبل ویر بیا پسې مونږ سره ویر یو کلاس دی کالم نیم او ناٹ بټوین او هغه کالم کې چې کوم رینج ته ورکوي هغه رینج به ورکوي مطلب دغه رینج نه علاوه نور راواخله نو دغه رینج نه علاوه چې نور کوم پاتې هغه ډیټا به تاسو سره راواخلي په دغه باندې کمپلیټ چې کوم مطلب ملټیپل څومره کالم د ټیبل عام راخستی شي او ته سپیسیفیک ټیبل زم ته راخستی شي دلته به راشو دلته به زه ولیکم فور ایگزامپل سلیکټ اوالی د پیله ورژن ګورو فرام مونږ سره څه دی یو ټیبل دی او ټیبل نامه څه ده انفارمیشن ډیمو ویر کلاس په ولیکي ویر کلاس نه بعد به څه ولیکي چې په کوم فیلډ باندې اپلای کې فور ایگزامپل زه انفارمیشن چې شي د پرسن آی ډي په بیس باندې څه اګنور کوم دا اوس مونږ د ناٹ بټوین د پاره ګورو دلته ما څه ولیکلو ما ولیکلو ناٹ بټوین د مونږ سره کی ورډز دي مطلب دا پری ډیفاینډ مینینګ لري په څه شي کې په دغه ډیټابیس کې اوس زه غواړم فور ایگزامپل 3 او 5 د 3 او 5 نه اینډ 5 د 3 او 5 نه علاوه او دغه په مانس کې چې کوم دي دغه نه علاوه نور چې کوم ریکارډ دي ریکارډ موږ سره څه کا په دغه کویری باندې راواله دغه ځنه مرن کړو چرن مګړو تاسو کته شو 1 2 راغلو یا پکې 3 4 5 دا پکې میسنګ شول 6 راغلو 7 راغلو اټ مین چې موږ سره ټوټل څومره ریکارډ دي 7 ریکارډ دي په دغه 7 ریکارډ کې موږ یو رینج ور کړلو مطلب دا خو یو نه موږ پکې کمپلیټ رینج وکړو 3 ریکارډ دا پکې موږ اګنور کړل یا دا موږ میس کړل او دا موږ چې کړی شو په ناٹ بټوین باندې که وګورو چې سپیسیفیک ریکارډ دا موږ بای پاس کو لګ دا پکې د هغه پکې بیا رسیدا لک کم کوي خو دغه نه علاوه دا خو موږ چې وکړو کمپلیټ چې څومره کالم دی ټوله ډیټا م راوسته که زه وغواړم دغه سیټ دی ته که بیا به کم شي که زه وغواړم چې څه مخصوص کالمز راواخلم کالم دپاره به دلته زه څه ولیکم زه به د کالم نیمز ولیکم فور ایگزامپل ما ولیکلو پرسن آی ډي نه بعد مې څه ولیکلو پرسن نیم مو ولیکلو دغه نه بعد مو ولیکلو جنډر اوس ما سره مخکې وروسته هم کړلو فور ایگزامپل دلته مې څه ولیکلو ما ولیکلو ډي او بي نه بعد زه څه لیکم دا د کوم ځای نه راواخله دا راواخله د یوه ټیبل نه انفارمیشن ډیمو ویر دا مونږ په یوه سټیپ کې هم لیکلی شو خو دلته که مثال تاسو سره په سکرین نه راته لاندې راکوز کوچ کومه پرې د کویري نه وي کمپلیټ نو دا ته په ملټیپل لاین کې هم لیکلی شي فور ایگزامپل دلته زه چې دا کوم سرچ انکن دی چې پرسن آی ډي په بیس باندې کم دلته به ولیکم چې ناٹ بټوین دی مونږ سره هغه کی ورډ دی ناٹ بټوین نه بعد مو څه ولیکلو فور ایگزامپل 3 او 6 مو ولیکلو 3 and 6 نو دا 3 and 6 څه مطلب شولو چې هغه ریکارډ چې کوم 3 دی 3 نه بعد 4 دی 5 دی او 6 دی دا اګنور کا د بقایا څه وکا موږ سره دا انفارمیشن راواخله چې دلته کوم د کالم نیمز ولیکل دغه ځنه مرن کړو چرن مکړو دلته تاسو کته شو مو سره څه وکړلو 1 2 3 پکې پرې خو او دغه نه انورډ 6 پر کوم ریکارډ دی آی پرې خپل 7 راوښتو دا خو موږ سره هوریزنټل څه وکړو فلټرینګ وکړلو
مونږ چې کړی ورټیکل فلټرینګ هم وکړلو ورټیکل فلټرینګ کې که دلته په جنرلایز ټیبل کې وګورئ ډیټ آف برث مونږ سره پیله و خو مونږ چې کړلو جنډر هم په خپل کویري کې پیله راواخیستو یغه نه بعد هم چې راواخیستو هغه نه بعد ګوره دلته که تاسو ویو چې مطلب دا ټیبل ډسکرایب کا چې مونږ سره په کوم دلته تاسو ته د کالم ته وکسو پرسن آی ډي پرسن نیم جنډر او بیا ډیټ آف برث دلته که وکسي ګوره د ډیټ آف برث مونږ سره د جنډر نه مخکې دی په دغه ټیبل کې دلته تاسو کسو مونږ سره دا مخکې دی مطلب دا چې په کویري کې تاسو چې ټیبل کې چې کوم کالم زیاده مخکې وروستو کاله هم شو او دغه تاسو ایلیس هم ورکالی شو ایلیس موږ سره یو بل نوی کنسپټ دی خو دا به آنورډ راشي مطلب دا چې ته که یوه ټیبل له یوه داسې لاجیکل نامه ورکوې چې صرف په رن ټایم کې به هغه ښکاري یا مطلب ته یو فیلډ له ته نامه په رن ټایم باندې په ډسپلی باندې بله شو کېدل غواړې فار ایگزامپل ما ولیکلو پی آی ډي نو پی آی ډي اوس زه غواړم چې ما سره چې ریزلټ راشي هغه پرسن آی ډي یا مطلب دلته پرسن آی ډي دی زه غواړم چې دلته پی آی ډي راشي نو دغه لپاره زه ایلیس جوړولی شم څرنګې جوړېږي مخکې را روان دی به تاسو ته زه وښیم چې څرنګې کېږي بهرحال موږ سره یو دا نیکسټ ویریشن و د څه شي وله دا موږ سره د سلیکټ سټیټمنټ چې په کوم کې د سپیسیفیک رینج د راخیستلو لپاره موږ بټوین سټیټمنټ یوز کوو یا مطلب د یو سپیسیفیک رینج د اګنور کېدلو لپاره ناټ بټوین سټیټمنټ موږ استعمالوو په دغه کې موږ څه سپیسیفیک رینج اف ډیټا راواخلو څه پکې بایپاس کړو نو هغه لپاره موږ بټوین او ناټ بټوین دا اپریټر دی چې دا موږ په ویر کلاس کې یوز کولی شو د فلټرینګ لپاره چا هوریزنټلی موږ فلټر کو ډیټا یا ورټیکلی فلټر کو ګوره دا چې کله ډیټا لګوي بیا پته دغه پته نه لګي چېرې دغه به سفیشنسي یا څه فایده یې ده خو کله چې تاسو سره ډیټا زیاته وي په ډیټا سرچینګ کې تاسو د مختلف رینج ولا ډیټا راخلو نو هغه لپاره موږ سره بیا مخکې ډېره په ریل چې کوم مطلب اگزامپل یا سیناریوز دي په ریل سیناریو کې دا ډېر زیاته هم رولز دی ښه دا یې موږ سره چې یو نیکسټ ویریشن او دغه نه بعد یې موږ سره چې شی راسي خلایق او وایلډ کارډ دا به زه تاسو ته په بعد کې وکم اوس کوشش کوم چې زه تاسو ته زغلم بوزم ریګولر ایکسپریشن به هم پرېیم دا هم پرېښو دا موږ الریډي کړي دي آرډر بای دغه نه به هم تېر شم زه به دا بند کړم او دا به بیا سټارټ کړم ځکه چې دا یو اوږد ټاک وي دی نو زه چې دا پکې